ولسمشر محمد اشرف غنی د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د گاونډي هیواد پاکستان د معرفي کېدو په اړه د ملت انتظار پر ځای بولی. ښاغلی غنی چې د هیواد د روانو حالاتو په اړه د دوشنبې په ورځ د ملي شورا فوق العاده غونډه رابللې و، وویل چې که د افغانستان پاک له نوموړي هیواد د مسؤول دولت په حیث عمل ونه کړي، افغان حکومت مجبوریږي چې امنیت شورا او نورو نړیوالو بنسټونو ته مراجعه وکړي. جمهور رئیس غنی د ملي شورا د دواړو جرګو ګډې غونډې ته وویل چې نور له پاکستانه تمه نه لري چې وسلوال مخالفین د خبرو ته کینوي، خو هیله لري چې د وی پر وړاندې فوزی اقدام وکړي. موږ له پاکستانه دا توقع نه لرو چې طالبانو دې خبرو ته راو، خو له پاکستانیان نه غواړو چې په څلور اړخیزه توافقنامه کې په خپلو ژمنو ودرېږي او د هغو کسانو په خلاف نظامی عملیات وکړي چې زموږ د امنیتي ادارو او زموږ د بین المللي همکارانو د استخباراتي معلومات په اساس او په خپل د پاکستاني مقاماتو په قول مرکزونه پاکستان کې او رهبرانی پاکستان پلوس. نوموړی داسې وخت له پاکستانه ناهیلي ښیي چې د وسلوالو طالبانو سره د سولې خبرو د پیلېدو په اړه د هغو هیواد ټولې ژمنې د پخوا په شان یوازې ژمنې پاتې شوي دي. جمهور رئیس غني په خپلو دغو نیم ساعته خبرو کې د افغان حکومت سره د جګړه کوونکو ډلو په وړاندې د پخوا په پرتله متفاوتې کلمې وکارولې او وی ویل د دې کسانو رهبري له کویټې او پېښور څخه کیږي. په همدې ډول جمهور رئیس غني وویل تیر ټول کال دوی د سولې لپاره هڅې وکړې، خو هغه چې سولې ته نه وایي له دې وروسته به کم فرصت ولري. ښاغلی غني وویل د خلکو ملي شورا د غړو له ټینګار سره یې د هیواد دوست او دښمن تعریف کړی او وی ویل چې د بهرنیو اجرانو په وړاندې د سولې د خبرو دروازې تړلې دي. ولسمشر غني وایي لرې نه د هغه کسان چې اوسمهال یې له سولې مخ اړولی په وزر او زارۍ بیا د دې فرصت غوښتنه وکړي. په داسې حال کې چې افغان حکومت د کابل د وروستۍ حملې وروسته جنګ تر سولې لومړی ګڼلی، جمهور رئیس غني وایي چې د هیواد د دښمنانو پر وړاندې عملیات له پخوا ډېر پیاوړي شوي دي.